هار تاندا ډیم کې د ډوب شوي ماشومانو د لاشونو راویستو لپاره سرچ آپریشن په څلورمه ورځ هم جاري دی. مقامي ذریعو تر مخه د حمزه نومې ماشوم د لاش لټون لپاره کوششونه کولی شي. د ضلع انتظامي تر مخه د کښتۍ په ډوبېدو پېښه کې د کښتۍ بان په شمول 55 د مدرسې طالب علمان ډوب شوي وو، کوم کې چې تر اوسه 53 تنانو لاشونه راویستلی شوي دي. په کوهه تانډا ډیم کې د ډوب شوي ماشومانو د لاشونو راویستلو لپاره سرچ آپریشن په څلورمه ورځ هم روان دی. مقامي ذریعو تر مخه د حمزه نومې ماشوم د لټون لپاره کوششونه کولی شي. د ضلع انتظامیې تر مخه د کښتۍ په ډوبېدو په پېښه کې د کښتۍ بان په شمول 55 د مدرسې طالب علمان ډوب شوي وو، کوم کې چې تر اوسه 53 تنانو لاشونه راویستلی شوي دي. تازه احوال اخلو د خپل همکار طاهر رشید. جی طاهر رشید، خبر مو کوي په دې اړه. جی نور، د کوهاټ تاندا ډیم سانحې چې کوم ماشومان ډوب شوي وو هغې رسکیو کولو لپاره آپریشن چې کوم دی هغه نن څلورم ورځ هم جاری دی. پرونه پورې چې کوم آپریشن شوی وو هغه کې ټوټل چې کوم دی اوسه پورې 53 چې کوم لاشونه دي هغه راویستل شوي دي، او د کې چې کومې شمېرې ترلاسه شوي دي څومره ماشومان ډوب شوي دي په دغه کې، نو هغه شمېرو تر مخه اوسه پورې صرف یو ماشوم دی چې حمزه نومې دی هغه لاش راویسته، یا هغه مړی چې کوم دی هغه راویستل یا پاتې دی، او هغه دپاره ریسکیو ټیمونه چې کوم دی هغه لګیا دي هغه مړی دغه مړی لټون کوي لګیا. نور دلته چې کوم دی کوم ضلعي انتظامیه چارواکي دي هغوی دا هم وینا ده، بلکې د ده خبر اعتراف کوي چې شروع ورځې نه دی سره دی نه د ماشومانو شمېرې کې غلطیانې شوي دي، دغه وجه دی چې هغه غلطیانو د وجه نه ریسکیو آپریشن هم لږ ډېر متاثره شوی دی. نو اوس هم چې کومې شمېرې دوی ښایي هسپتال ذریعه یا چې کوم ضلع انتظامیه ښایي لګیا هغه اوس هم چې کوم دی هغوی وینا تر مخه اعتباري نه دي، خو مطلب احتیاطاً دوی دا خبره کوي چې کوم والدینو سره دوی خبرې شوي دي یا کوم محتمم د مدرسې متهمم سره دوی خبرې شوي دي، نو هغه شمېرو تر مخه چې کوم دی اوسه پورې چې کوم مړي راویستل شوي دي د هغو شمېره چې کوم دی 55 کې چې کوم دی هغه کې یو د کښتۍ ملا یعنی کښتۍ چلوونکي هم شامل دی، او 15 ماشومان چې کوم دی هغه ژوندي رابهر کړی شوي وو. نو دغسې چې دا آپریشن مکمل شي نو دغه شمېره چې کوم دی هغه کېدای شي چې شپېتو ته ورسي. نو فلحال چې کوم دی ریسکیو آپریشن شروع دی، دا چې ریسکیو آپریشن بالکل پای ته ورسي نو هغه نه بعد به د خبرې تعین کولی شي چې اوس مخکې د آپریشن ضرورت شته او که نشته، او د حمزه چې کوم ماشوم دی د ده مړی چې راویستل شي نو هغه نه بعد به بیا پته لګي چې یاره نور د آپریشن ضرورت شته او که نشته، او نور ماشومان په ډیم کې شته او که نشته. نو فلحال دغه معلومات او دغه اپډیټس دي، او دې ته څنګه نور معلومات څنګه نور اپډیټس راځي نو هغه خپلو کتونکو سره شریکوو. ډیره مننه طاهر رشید د تفصیلاتو لپاره.